Sanarai barande pamana kaunda Aude janande dalla zaman varanda Dara lam shirine dalbe lam degi Aza barar o lada jama baranda کو هدا ټیم کې زموږ موجوده ما د ضلع باجوړ له هډ کوارټر سره نږدې ولاقه ده هغه کې چرته چې د پښتو ډېر خوږجبې سندرغاړي زرسانګ هم موجود ده او دی اوس د ټیم کې په باجوړ کې ژوند کوي دغه سندرغاړي دا یقینا چې ډېر مینوال لري په ټوله دنیا کې پښتانه دې اواز خوښي نو چونکې دی ټیم کې اوس چې کوم عمر دی یقینا بیمار هم ده او دې پوره خاندان د غربت د لکیر نه لاندې ژوند تیروي مننه کوم ته ټیم راکو دې سره څو خبرې شریکو دې بر سره خپل نظر شریکي جون څنګه روان دي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ښه ته به ته خري ټول پختن وختار مبارک شه کوم دي ټول پختن وختار مبارک قدر ته وای چې څومره عمر دی او چې سندرې بده ویلې لکه سره ذکر وکړې خبرې ما دې ز سلو کارو دا غانې ما وای وای ارګه خیمه کې هغه څه پرتا ایمه خیمه کې نه افسرانو کنه حکومت کنه سو په خیمه کې پرتا دا خیمو له بمرزو په خیمو بم خبرې کو خلک دغه د موسیقي زکه چې دغه ستا جون دی په دغه ته پیژندل کیږي کومه سندره دې ډیره زیاته خو خواستا زمونږه مونږه وخت سندره چې کومه بنگړیوال په کوسه ما زه وای د خیال بنگړی می وته ما جوړوي او اسه خو پښتانه راشه ما مزوی دی لیونې دا وسنه په خوانې مخ کې وای چې کومه پیله ریډو ترتلو خریډیو پاکستان کې څومره کار کړي څومره سندره بچپن نه مې کړه بچپن نه مې کړه وای زکه خو جړاره چې کلی نامه ناراضي دا دومره پن ما وچل دا سی ود لیکر ار وچ دیکھ ته دا خټو کوټړې پکې جوړه کا دا خیمه کې پراته نه اوس خو به میډیا باندې خبر چي د زرسنګ بي بسر ډیر ته اون شوي دی پیسې ورکړې دي چار ا دي دروغ وای خلک سر دروغ وای دروغ سپینه خبره ما پاک خلک و چې کومل شوی نو کوم به مل شوی دا یو خبره دار چر ته اون نه دی شوی که شوی دی نو هم ډیر کم شوی دی بهر ځکه چې دا پوره خاندان دی پوره افراد دی لہذا خلک ځانته وای ځانته ځانته وای موږ نه راکړي وای تا له پیسې چې وای پیسې له وای دا مته را وړي بس خیر که تون کو دی وای چر که چا مرسته کړی نو ما سره نه دکلی ډایرکټ څوک نه دی راغلی بهر خلکو با دی وای چر خلکو خپل څه کړی خو ماته نه دی مل شوی خدار ته وای چې سید دی وسنګ دی سید مې ناروغ ولا دا سینه دا سینه مې خراب خدار ته وچی سندری ویل دی پرخی دی کنه شو کیږي سندری وی غانه وای ولی نو وای بختر خو به خوشاله وکړو نو خدمت کو سی ابدا ولا کو د پښتو ته جبه خدمت کوي وسیم کوي خوکه بیمار هم ده به هم د پښتو ادب سره د پښتو جبه سره دومره مینه ده چې بیمار هم ده وسم د وچی سندری وایو خدار ته وچی څه مطالبه بلری ډیر ګن خلک به تا ګوري تا بوري څنګه څه مطالبه لري تا ز زمنګ دا وا چې اخر چا غونه پاترالو خو یو افسوس خبره ده مر خوشته ځکه مړه د خیمه له خلک مال دا چې زرسګ تاسو کې د خیمه له خلک تعالی دا ولا راځي هغه سپختانو زمو روز ورو ته بچی مې دي کبه مشرانی چې ته هم ذکر کړه چې کوټه پکې جوړه ک خلک دا مې پیدا بس نور مې سر مان نشته خا د چا سره ملاقاتونه شوې دي چې کوم هنرمندان دي په دې صبح کې د خپل تنظیم دی د صدر دی سیکرټری دی هغه و چې موږ د سندرغاړو د پاره خپل आवाज اوچت کړی دی څومره مطمئن دي د ګپ دی کوسې دا اوسې ګپ ته وته ما ته چا امداد کړی دی سنگران خو چا نه سنگران موږ ته چاند کړی زه خپل صدر دا وړونه بګو زه خپل صدر خو به دا خبره چې بچه زه کمزور یم زه کوم ولا دې کوم دې مقصد کې دې خدای دې ټول پنکارن کمیا خدای ته وای چې سب خاندان کې نور سندرغاړي شته نه دا بچیا مې کله غانه کوي دا بلال دې یو بل الک ته دا خوشال خان زنانه خدای ته وای چې د کوم سندرغاړي سره د سندرې چې بزوانی په ډول کوي لي څو ګور سي زه بس کابل نارمن سا تر هغه پورې مو سدا ما غانه سره کوم زه کوم ته تخایم سي ته باندې وډه جوړ خان تحصیل سره د سر مې ویلي کوم یو متو خای خاتنه سیل سره د مشهور سندره ډیره مشهور جوړی و ساو دغه کوم مشهور سندره و چاغه ډیره زیاته خو خیدا سنارای باراندې پمان کاوندا او د جناندې دل زمان باراندا در لم شیرین دل به لم دیږي او زبرار ولاړ یما باراندا دا د خاتنه سیل زو د خپل مامو کې جواب ډیر خو غواز وسم د ډیر عمر باوجود د زسانګ आवाज مغه شند ځوان دي څنګه چې بزوانی کې راشه مزوی دی لیونی دی
او دا ګر چاپیر په غرونو راره بلنونه ډیر اتن سندری مېلې دي وسم د مختلف ریډیو نه دغه سندری چلیږي او ډیر مینوال سنگ چمنګ وایو خو دې یو خبر وکړه چې تر اوسه پورې ما د پښتو ژبې له خدمت کړي دي دا سه خلک نشته چې زما سره مرسته کړي او دی وی چې یو ارمان مې دي کما ته د کورز مکه ملاو شي نو زما جون په سکون شي نو سبا وایي ماستر صاحب ته منیسٹر صاحب ته خاص کو نور پښتانه غړ غړ خلک دي ڈائریکٹ چوک خوش مند یقیناً ڈر لی نم دے زرسانگا بدے کے شک نشتے دے ڈر کھارے کڑے دے پختو موسیقی لا اور ڈر خیستہ آواز خود اور کڑے دے اگر نمبر بد سر شریکوما خود زرسانگی بھی بنا پتو تو کہ خیستہ سندرا چلا تھا زمزما کی یہ خوری سندرا زمزما کا اور لگ ٹائم دے پارے زمزما کا چکھا لے کیوں گوری خلق پتے گو باندے ورے سارا نائی دا کنا رائے شما مازوی دے لے ونائی خلق پتے گو باندے ورے سارا نائی دا کنا رائے ماما زوی دے لے ونائی دا ہی اللہ سنگ پسارا نا تیرے گے کنا شما مازوی دے لے ونائی زد پگو تو کے شرطو نا پی جنما کنا رائے شما مازوی دے لے ونائی خلق پتے گو باندے ولے سارا نائے دا کنا شما مازوی دے لے ونائی رائے شما مازوی دے لے ونائی دا دیر خوک آواز خدر تو اچھا ٹیپ دا دا سندری بیر تخپلا بنی آوری کنا آوری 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 اور چرتا وادی دے منگا دے گانا بکلا کی دلی خا کتن کو نو پشتو سنگر زرسانگا دی لینم لری دا غی نمبر سا سر شی کوم بدی نمبر بن واتس اپ ام دے تا سو کول شی جی دیتا سب قسم پر زونی یا مدد وی یا امداد وی 0302 2736 3059 نمبر یو زل بیان اوٹ کئی 0302 2736 3059 0302 2736 3059 دے نمبر دے بہرحال زور نمبر سب جان والا دے ہاں زو یقین نرم چ دا مرکا دا بس سو خوشی وی اور دین علاوہ دیدی چې کوم مطالبه دی یقینا هغه ډیر جایز دی نو مونږه او کامې بلاتم وایو او کوم چې د پښتو ژبه باندې مینان خلک دی دغه خبره کوم ټول چې کوم بشران دی قمی دغه د مطالبه را چیرې زمونږ سره مرسته وکي او مونږه کته کور ملاو شو زمونږ جون به پر سکون شي زمونږ جون به خوله شي او مونږ په آرام سره جون تیر کو برال ډیر مننه کو شکریا سي پیغام ورکې دا پیغام شوکت گورنر سره مونږه دا پیغام نه دا چې مونږ سره ملاقات کوو دنا وګي بہرحال ڈیر جاتا مننا شکریہ کتن کچھ تاثر پروگرام اور دو یقین نرم زرسانگ سدا مرکب خوشی ہوئی اللہ فامان